السلام علیکم درنو دوستانو، هغه کوم درې قسم خلک دي؟ درې قسم کسان دي چې هغوی ته د زنا کولو سزا معاف ده، او دغه خبره څومره حقیقت لري؟ تاسو ویډیو تر اخره وګورئ، تاسو به په ټول تفصیل باندې پوه شئ. قدرمنو، که ښځه یا سړی وي او دوی یو بل سره سملی یا بدکاری وکړي، نو دغه د زنا ویل کیږي. خو دا هم ضروری نه ده که دوی یو بل سره سملی نو دا به زنا وي، بلکې د یو بل ښکلول چې دوی غیر محرم وي، یو بل ښکل کړي یا پردی ښځې ته کتل، دغه هم د سترګو په زنا کې شامل دي. او په اسلام کې زنا یو ډیره لویه ګناه هم ده چې د دې سزا په دنیا کې هم انسان ته ورکول کیږي، او د مرګ نه پس هم د دې ډیرې سختې سزاګانې دي. په قرآن پاک کې هم ډیر داسې احکامات راغلي دي چې د زنا ته د نه نږدې کېدو احکامات پکې ذکر شوي دي. خو هغه کوم قسم درې ښځې دي چې هغوی ته خو هغه کوم قسم درې ښځې دي چې په هغوی باندې د زنا سزا نه عاید کیږي، او که دوی دغه جرم وکړي نو دغه جرم شرعي حد په دوی باندې نه لاګو کیږي یا نه عاید کیږي. الله تعالی په قرآن پاک کې فرمایلی دي چې زنا ته مه نږدې کیږي، دا د بې حیايۍ لاره ده. او که زنا کوونکی واده کړی وي نو هغوی بیا یو میدان ته راوستل کیږي او هغوی په کاڼو باندې سنګسارېدلی شي. خو که ناواده کړي دا کار وکړي، یعنی زنا وکړي، نو هغوی ته بیا سلسل کوړې سزا ورکول کیږي. قدرمنو، که موږ تاسو نن وګورو نو په بازارونو کې چې کومې ښځې او سړي راوځي، نو دوی یو بل ته ګوري، یو بل ته د موبایلونو نمبرې ورکوي، یو بل سره یارانې جوړوي، نو دغه هم د زنا یو قسم دی. او بیا هلک او جینۍ چې کوم یارانې جوړوي، هغوی خپلو ملګرو ته هم ډېر په ښه شان سره دا قصې کوي او یو بل ته وایي چې ما نن داسې وکړل یا مې هغسې وکړل، او د دې غلط کار ترویج کوي او د دې ذکر کوي. د دې یوه لویه وجه دا هم ده چې مور پلار د داسې هلکانو یا داسې جینکو ودونه زر نه کوي، نو چې کله دا واده ونه کړي نو دوی بیا په دغه ګناه کې مبتلا کیږي، او دا هم د الله پاک د ناراضګۍ یو سبب دی. دې سره د کور نه رزق هم تختی، او دغه مور پلار به د قیامت په ورځ الله پاک ته حساب کتاب هم ورکوي، ځکه چې الله پاک فرمایي د پاک دامنو جینکو د پاره پاک دامن هلکان دي. د دې مطلب دا دی که یو انسان خپله ښه وي نو الله پاک به هغه ته ښه ښځه یا ښه خاوند هم ورکړي. زنا یو داسې عمل دی چې د دې عمل د وجه انسان ته د ایډز غوندې مختلفې خطرناکې بیماریانې لګیدلی شي او د انسان زړه مړ کیدلی شي. تاسو به اکثر لیدلی هم وي چې د زناکار انسان په مخ کې رڼا نه وي، او د هغه زړه چې دی د ایمان نه خالی وي، ځکه چې زنا یو داسې کار دی چې هغه د انسان په زړه کې یو ډیر تور داغ پیدا کوي. د امام شافعي رحمت الله علیه په نسبت باندې وایي چې زنا یو قرض دی. که یو انسان داسې کار وکړي نو دغه به د لور یا د خور یا د په کورنۍ کې د یو چا نه وځي، او دا ګناه کبیره ده، یعنی لویه ګناه ده. نو د دې سزا نه ځان ساتل پکار دي، او د بې حیايۍ ته نه دي ورنږدې کېدل پکار. په یو روایت کې راځي چې درې کسانو ته د زنا هغه سزا چې کومه ده په هغوی باندې نه عاید کیږي. په هغه دریو کسانو کې ویل کیږي چې یو هغه کس دی چې هغه نابالغ وي، یعنی په څه باندې نه پوهیږي، د زنا د ګناه یا سزا نه نه وي خبر. او دویم هغه کس دی چې هغه ویده وي، یعنی کوم انسان چې ویده وي تر څو پورې چې هغه را بیدار شوی نه وي، او په هغه باندې څوک دغسې کوشش وکړي نو هغه ته هم د زنا سزا معاف ده. او دریم هغه انسان چې دماغي توازن یې ټیک نه وي، یعنی دماغ یې ګډوډ وي، مازغه یې ګډوډ وي، دغسې انسان ته هم بیا وایي چې د زنا سزا معاف کیدلی شي. خو قدرمنو، دا یو روایت دی. الله پاک به هر انسان سره بیا خپله معامله کوي. هر انسان چې څومره پوهیږي او په کومه طریقه باندې د هغه پوهوي، څومره پوهوي، نو الله پاک بیا هر انسان سره د خپل شان مطابق معامله کوي. نو د دې ویډیو جوړولو مقصد مو دا و چې موږ د خلکو ته داسې یو سبق ورکړو. زموږ ستاسو د ټولنې یو لویه علمیه دا ده چې د کومې ورځې نه موبایلونه را پیدا شوي، موبایلونه راوتلي دي، نو د خلکو په مشکلاتو کې نوره هم اضافه شوې ده. جینکۍ او هلکان یو بل سره یارانې جوړوي، او د دغه یارانو بد پایلې دومره زیاتې شوي دي چې په هر کور کې هر چا سره چې موبایل دی نو په دغه بې حیايۍ باندې اخته دی. نو زموږ د هر ویډیو مقصد دا وي چې تاسو ته یو پوهه درکړو، یو علم درکړو، او د دې ویډیو مقصد مهم هم دغه و چې تاسو په دې هر څه باندې پوه شئ، او د زنا غوندې د یو بد عمل نه ځان وساتئ، ځکه چې د دې ډیره لویه ګناه ده. د زناکار انسان د کور نه برکت هم تختی، یو کار یې هم سر نه نیسي. اگر که هغه به پیسې هم ډېرې ګټي، د هغه به یاران دوستان هم ډېر وي، خو هغه به زړه خفه وي، ځکه چې دا
د الله پاک په یو داسې ګناه کې مبتلا وي چې دغه ګناه سزا ډیره ده. نو څنګه چې موږ مخکې ذکر کړل چې درې قسمه هغه خلک دي چې هغوی ته د زنا دغه سزا چې ده معاف ده، نو دغه موږ تاسو سره مخکې ذکر هم کړل چې په هغې کې کوم درې کسان شامل وو. خپل بچي او خپل اولادونه نن سبا داسې پوه کړئ، هغوی ته داسې علم ورکړئ، هغوی داسې ګایډ کړئ چې هغوی دغسې بې حیا کار ته نږدې هم نشي او د دغسې بې حیا کارونو نه ځانونه وساتي، ځکه چې عمر چې دی دا ډیر زیات کم دی، انتهایی مختصر دی او هر انسان ته پکار دی چې هغه د الله پاک عبادت وکړي، په صحیح معنو کې الله پاک ته سر به سجود شي او د الله پاک احکامات او حکمونه په ځان باندې ومني. که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي نو ضرور لایک کړئ. په آینده وخت کې زمونږ همدغسې نورې معلوماتي ویډیوګانو نه ځان خبرولو لپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او خپل نظر را سره ضرور شریک کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم، ماته راکړئ اجازت. د الله په امان.